حواس ته یاخلو سکے حواس یاخلو سکے حواس ته نو ولا حواس ویلا کوئی پہنچا نو ویلا تدا کا بلبل ما کا تو حسین بلبل اندر میں بنی سر ملکن برخیلی والا دے متمیون مہتا چکل مشد ملو شو اگاو ویلا لکستور اکس اخلی دا افتابا زمو علم شو حسین دا علم بابا آغا علم چا دزر جہان رو ہوں گی آغا علم کلا حسین دا بود رابا آغا علم خندق دا علم لے گی بل جانا خندق لے لکستور اکس اخلی دا افتابا زمو علم شو حسین دا علم بابا آغا علم چا دزر جہان رو ہوں گی آغا علم کلا حسین دا بود رابا چی ملوح دا چواری مشتر کشاشی دو امید کشتی اوزی لکر دابا قدری علی دا عشق موچ زندہ ریا بے دا ہر تک از رسی روشی بیتا ریا بے ایچا دا زرگا چا سی روش کری کنا آتا ریا بے سمندر آبا علی دے علی مبادر کو کت سمیلا بھی کتا زکا دا چکل علی والی دا لکہ اہل سنات سے تعلق ہوا ادوی لچا خیر کو ہر کوئی خود حسین ما محلوب دوار سبنا ایو نمائی حق مختلا وقت
مراج نفس
حسين امر الى شم بزور کې دادا څخه پانش بيبي ته ته الى حسين امر الى قربان کړي الى تا مروج کې دادا څخه سترګياس کې غلاوه خپانشي کته نه خپکیږي لګمو ته اجازه وروکا کدا پوم نه مخالق ربوز نه کړ به وته خور نه ما هي جمله مو مره متا مېونو الى خوري د پڅه کوي چې سپيون خموس خپل مروج کې راوونه تو څه چوکسا حسين بن جملة ونا مختلة ما كان ممكن ما أخوي الشام بزوجي وكي وإلى ما حسين أمره خبكي خنار إلى لا وإلى زلك جاويكي دواري بربني ولوكي غريوان سرقناه كذا الشام خالد مراكوز نكرا بيانو تخور نما يقدم حسين خان وكم عشيري بخور أما كذا من يخوري شخبل مازان كوي مدام مقصد نو ويلا توتس مقصدو كجملة نادا إلا خوي مدام مقصدو تتنان شون بزور كي مثل خداي رواني مثل خداي نبي خداي نا مثل خدا ويلا حسين أمر لك مزاحات وقت خالق وبوي نشي ويلا مثل خداي مقصد داده سخوي خداي شتا چوك ديلي داي نشي تشون بزور كي شتاي خدا تا چوك سترگي غراواي نشي زکا شما سے ملا این جو روز بنا رسی گی دو سی بوندے کبو جورا دنیا ہم شیلان دے بوندے مطمئن روی چکلا دا حسین قدر من خیل خانا خلا بیتا لورا وقت تیری گی با زبیران دا پرا چکو ممزل موتا خیل دے وقت خلا بیتی تیری گی خلا با دا ام خلق امی لمالا کس بی لمالا لکر دا چخراب جوی دا یعنی این میلا دونی کامیلون دی این دا جمعنا نمور دا زبا لو ہی بوندی ناک شوی کامیلون دی چخراب سر بازون سے لیا ہے خرابی کی گنج مندل شی پو یہ گاؤں میں خزانہ دے ورکی خرابی کی گنج مندل شی پو یہ گاؤں آرے پاند دو کسا گنی مشہورا کاملوں گدا با کسا مشہورا گن تو ایو اپیل خبر دے کہ گوئی رو بلد خرابی کی کی نستا کہ پر لکھو نو بلا ملائی کی چمشتاک مدل لیتا رو ہے نتے کی تخلق سوچو کوئی دا علم لدنی ملے کون دی ملائک ایت سا مشتاکو دلی دلو شم پکلی آغا خبال جانوان رو آگئی ملائکون ویلی چا پوشکی مویو سلام کرے آغا شم پکلی بان دیرو مطمئن خرابی کی وقت دلی دو شپون مشتاوا ورا ورمنا خوب نرا پوچی لنا تروری ویلی قربان ساکینا ویلی مو خووز خوب کی بادشاہ دکر بلو ولی دلو د خرابی دروازې کې ویلور دے وړوکی اسغاری غیږی کې نیولې دے موته وړه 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 لاندو وړه وړه د سناس له خوري مو کوټ کې وخلا ترورې موته بابا حسین را ولا ور شام ز تروت ز له سکینا شام خلق په قرار دی لګه جړونا قرار شنی مشپاره د کسافر وکړه ویلا ترورې مون نن توسې سخیری شپاره و شمون نن جړون په پرګ او بیا ز پروت جړون نکو اندن مخیری جړون څل کولا نن مو پریگ نوائیو سو درولی شراغ تا چنو تا ہے ارمان دو حسین در لگ میں وو آن نن مو پریگ نوائیو سو درولی شراغ تا سوز نگرو رو شروع تا آن مو قسم دے سبا نشرو میتا تا ای امان Oh,
په پاس کربلو ته لوړه شي مزه په شوم کې بیل پوت شي په یو کور خو کوي لاته بل کبیا د شوم په وطن راغلې چې وته وي کبیا د شوم I'm
Yeah.